ګوره ورته یو دوه دغه فضل بای د بچی وګوره ښه یو دم سپین دی دوه دغه دي یو ورسره هغه ګوټ کې ولاړ دی دغه دا وګوره بس دا درې پکې خالي بدل دي دا درې یو دا دی دا وګوره دا یو د سیره شانتې دی یو دغه سور دی او یو د کسور دی نو درې نو شپږ پکې سپین دي بس دغه وګوره او دا مې سپینه چرګه ده وګوره دا مې خپله 5000 روپۍ هغه سې تا به هم لیدلي دا هغه غټه چرګه ده ښه نه وګوره او دغه بچي دې وګوره خوښه دې خپله ده که بچو نه بغیر یې الي او که بچو سره یې الي هم ستا خوښه او ښه تازه دي ښه نه وګوره بس خالي دغسې بله پورته ولګې څه واټ او نور انشاءالله الله به غټوي ښه دا وګوره دا ټول ښه.